د ټاکنو په اړه د نور بحث لپاره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له مشرې هوا علم نورستانی سره خبرې کوم چې له کابل نه پروګرام سره ملا شوې ده. میرمن نورستانی سلام، ډیره مننه کوم ستاسې له وخت نه. اجازه راکړئ چې د مشرانو جرګې د رئیس پر ګواښ ستاسو غبرګون واخلو. فضل هادي مسلمیار وایي، نقل قول کوم چې ستاسو پر پلار غیر بایومتریک رایې شمیري. آیا تاسې دا رایې شمیرئ؟ ډیره مننه دوست صاحب، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم او ټولو لیدونکو ته ډیره مننه. زه د جناب مسلمیار صاحب د دې خبرې په ځواب کې باید ووایم چې زه قانون مکلفه کړې یم په هغه څه چې په قانون کې زما دنده ده چې قانون تطبیق کړم او د قانون حمایت وکړم. نو زمونږ طرز العملونه، زمونږ قانون همدا و چې مونږ پروسه بایومتریک مخې ته وړې ده، او په بایومتریک پروګرام کې چې داسې لوی او ملي پروسه مخې ته ځي، زه نشم کولای چې زه بې بایومتریک رایو ته هغه معتبره وشمیرم. نو په دې اساس د قانون د مکلفیت په اساس چې ما ته راسپارلی، زه فقط بایومتریک رایه معتبره رایه ده زمونږ کمیسون او زمونږ او ما ته. نو زه د قانوني کار مې کړی دی. دا چې د مسلمیار صاحب دا خبره دا به د خپله خبره وي، اما زما فقط زه پلوی د قانون یم او تعهد د افغانستان خلکو ته لرم. د کمیسیون د غړو په ټاکلو کې ټولو نوماندانو رایه ورکړې ده، اوس باید تاسو ته وخت ورکړل شي چې رایه چان کړی او په ټاکلي وخت د انتخاباتو پایلې اعلان کړي. ولې ځینې نوماندان بیړه لري؟ زه فکر کوم چې موږ دا واقعیت هم دی، موږ د هر پایلو لپاره او د هر کار لپاره پلان لرو، تایم لاینونه لرو، تقسیم اوقاتونه لرو، د مغې مطابق مخې ته ځو. اوس هم موږ مطابق د قانون روان یاستو او موږ په ویشتم د تلې دام دی ته په وخت کړی ده چې موږ به په دې ورځ ابتدایي پایلې اعلانو، او هر ورځ دوه ورځې بعد یو ورځ بعد موږ هغه قسمی رایې چې په ولایاتو کې ورکړ شوي دي. چې نن هم موږ د یو کانفرانس شاهد وو چې موږ هلته 2,598,445 رایې ورکوونکي چې هغه شوي وو دا مو اعلان ته وسپاره چې رایې ورکړي وه. نو دا هر ورځ کوو او دا طبعا تغییر لري، چون د ولایتونه چې موږ ته راځي په ډیجیټلي ډیټا کې او په زمین کې د ولایتونه، نو دا هغه رای دي چې یو تغییر پکې راځي په دې رقم کې. اما هر ورځ موږ دا رقمونه وړاندې کوو. آیا د بایومتریک بحث مو وکړ؟ آیا د بایومتریک سیستم د رای ورکولو وخت او موقعیت ثبتوي؟ بله، کله چې یو په ډیوایس کې هماغه ساري سبا چې د تلې شپږمه نیټه وه، هماغه دقیقه چې مرکز خلاص شوی، هماغه دقیقه چې چارایه ورکړې ده، او بالاخره چې په 5 بجو ختمه شوي، هم پیل او هم ختم دواړه ثبتوي، او وروسته له هغې نه ترېنه استفاده هم نه کېږي. یعنی چې د 5 بجو نه وروسته که څوک غواړي دا خلاص کړي، دا نور نه خلاصیږي. سایت هم ښیي، محل هم ښیي، وخت هم ښیي، ټولې خبرې. تاسې د رایو شمیرل پیل کړي او پوهیږئ چې انتخابات کوم لوري ته درومي، آیا د دې امکان شته چې دویم پړاو ته لاړ شي انتخابات؟ والا په اوس خدا نشم ویلی، ځکه چې موږ د رایو په راټولولو کې یو. دا به هغه وخت معلوم شي چې موږ ابتدایي پایلې اعلان کړو چې څوک جګه رایه لري او څوک ټیټه رایه لري، یا د چا سیالي کیږي چې سیالۍ ته بیا لاړ شي. دا به ما زمونږ هیله دا ده چې په همدغه یو دور 50 جمع 1 پوره شي، او موږ یو همدغه یو پړاو کې راوباسو، او کایا نن خدای مکه دویم پړاو ته ځي، د هغې لپاره هم موږ همو تام امادګي لرو. صحیح، تاسې مخکې ویلي وو چې په 2 ورځو کې د ټاکنو پایله اعلانوي، یا د اقل تاسو ته پته لګیږي چې کوم کاندید 50 جمع 1 رایه پوره کړي دي؟ یار موږ به دا کار کړی وای، خو چې دا حالات داسې وای چې دغه
د مخابراتي شبکو فعال او چټک هغه وای سرعت وای نو موږ کولای شو چې دا کار وکړو. اما په ډېری ولایاتو کې موږ ته د پایلو ارقام لا مکمل نه دی راغلی، ځکه یا په ډېرو ځایو کې یعنی په اووه څلوېښت محلونو کې چې زموږ کمیشنر صاحب اورنګ هم ورته اشاره وکړله موږ هغه هیڅ نه درلود، د سرعت شبکې موجود نه و په فرا کې، بیخي نه و. موږ د فرا نه تر اوسه پورې هم هغسې پایلې چې راخیستې وای، ګډون پایلې نه، هغه اشتراک د خلکو هغه موږ تر اوسه نه دی اخیستی، چې اخیستی هم دی کم دی. لا هم په اړیکه کې یو مسؤلینو سره چې هلته په شبکو باندې هغه وکړي، زموږ چې موږ ورسره قرارداد درلوده د اتصالاتو شبکه وه. اجازه راکړئ چې په لنډه توګه ستاسې دا یو نظر واخلم. یعنې تاسو له خبرو نه داسې معلومیږي چې تاسې کوښښ کوئ چې په همدې اول پړاو کې نتیجه اعلان کړي او احتمالا انتخابات دویم پړاو ته لاړ نه شي. بله نه خیر، دا نو د خلکو د ګډونه پورې اړه لري چې څومره رایې موږ زموږ کوم نومان څومره رایې لري. نو طبعا چې پنځوس جمع یوې پوره کړې خو هغه خو بدون رشک اعلاموو، او که آیا نن داسې چې په هغه کې یو لږ هغه په کې پنځوس جمع یو چا پوره کړی نه، نو هغه بدون رشکه چې دویم پړاو ته ځي. مېرمن نورستانی، ډېره زیاته مننه کوم ستاسې له وخت نه. کور مو ودان.